مونږ بیعت کو په دغه لار کې مرګ راځي مونږ ته مرګ قبول دی شهادت راځي شهادت پکې مونږ ته قبول دے اس بزم جنوں کے دیوانے ہر راہ سے پہنچے یزداں تک ہے عام ہمارے افسانے دیوار چمن سے زنداں تک مونږ هغه خلکو ته پیغام ورکول غواړو چا چې د حضرت شیخ په شهادت باندې د جمعیت علما سفر رکاول غوښتل چا چې د اهل حقو زبان بندي غوښتله چا چې د نیکو خلقو د اسلام پسندو په انقلابي سفر کې کوم خلق رکاوٹ جوړېدل غوښتل مونږ ورته وایو باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہم 100 بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے آسان نہیں مٹانا نام و نشان ہمارا جمعیت علماء بجوندی وی انشاءاللہ را سر ہوئے دا تکبیر آوازون بجوندی وی انشاءاللہ را سر ہوئے زما قائد بپدغ سفر کے تن تنہا نپاتی کی گی انشاءاللہ من اوتاسنا ہر فرد حضرت شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ دا جمعیت علماء سرا دا وفاداری اظہار دا بکو انشاءاللہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین ماشاءاللہ دلتا پسٹیج مندے مرکزی مشران و تشریف راوڑلو ز جناب حضرت مولانا صلاح الدین ایوبی سے مرکزی ناظم مالیات جمعیت علماء اسلام پاکستان او دارنگ زمنگ دا ایوانی بالا یو توانا آواز جناب